السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. زه ماتا خان او تاسو ګورې ټیکنیکل پښتون ملګرو. تاسو ته زبانه نوې ما چې تاسو پښتو سونګ یوز کولای شئ په خپل یوټیوب چینل کې. هغه باندې تاسو ته کاپی رائټ سټرایک نه راځي, بلکې تاسو د یوټیوب نه کلیپس امر اغستای شئ. هغه باندې تاسو ته کاپی رائټ سټرایک نه راځي, خو باغې کې یو مسله ده چې تاسو باغې کلیپ ایډیټ کوئ. ایډیټ کوئ به څنګه؟ ډېره سمپل آسانه طریقه ده. ساؤنډ چې کوم دی, ساؤنډ خو بنه ایډیټ کوئ, خو سونګ بنه ایډیټ کوئ, خو صرف ویډیو به ایډیټ کوئ. کوم کلیپ چې تاسو ویډیو لپاره ویډیو پیسې ځوې, هغه کلیپ ایډیټ کوئ. دا ایډیټینګ هم ډېر آسان دی. زر ته خیمه که خیال مو کړی وي, زه ته یوټیوب ته تاسو بوزم او تاسو ته سرچ کوم او ویډیو ورته مخامخ راوړم. زیات کسان دي که نه پښتو ډبینګ سونګ سازي, صحیح شوه؟ تاسو کتای شئ, زه سرچ کوم پښتو ډبینګ سونګ, صحیح شو؟ تاسو کتای شئ, دا ما دلته کې سرچ کو, دا به زه اوس دلته کې راوشي. ویډیوګانې مونږ ته راشي, تاسو خیم چې په دې باندې خلک د دنیا ویډیوګانې سازي. ګور دلته کې تاسو کتای شئ, دا اوس دی ساز کړی دی, صحیح شوه؟ او دا لاولنې سونګ دی. تاسو کتای شئ, دا دی پښتو سمارټ, دا یو چینل دی, دام ډبنګ سونګ سازي, صحیح شوه؟ دلته کتای شئ, څلور ګنټې مخکې ویډیو اپلوډ کړی دی, یو 1000 هغه چې کوم دي ویوز پرې راغلي دي. تمنیل یې خلک کولی دی, ښه ټایټل یې خلک کولی دی. نور دا چې دنه تاسو پلی کوي نو پښتو سونګ دی. کلیپس چې کوم دي, کلیپس د اردو ډرامې, کوم پاکستانی ډرامې چې دي د اردو, د هغې کلیپس را ډاونلوډ کړي. تاسو کتای شئ, هماغه خپل سکرین تاسو ته ښکاري. تاسو دا کلیپ څنګه را ډاونلوډ کولی شئ او دا کلیپ به تاسو بیا ایډیټ کوئ څنګه چې تاسو په کاپی رائټ سټرایک نه راځي؟ دا ټول نه مخکې خبره مونږ کوو د ساؤنډ, صحیح شوه؟ تاسو به ساؤنډ څنګه را ډاونلوډ کوئ؟ دلته براشي په یوټیوب کې به سرچ کوي پښتو سونګز, صحیح شوه؟ تاسو کتای شئ, مولی کو پښتو سونګز, دا به سرچ کوي. چې دا هم سرچ کو, دلته به تاسو دنیا د پښتو ویډیوګانې راشي, صحیح شوه؟ سونګ به راشي. دلته کې بره تاسو ته لیکلی دی, په تھری ڈاٹ باندې به تاسو کلیک واخلئ. په تھری ڈاٹ باندې کلیک کوو, دلته فلٹرز باندې به تاسو کلیک واخلئ. په فلٹرز هم کلیک کوو, دلته لاندې تاسو اوس کتای شئ کریټیو کومنس, صحیح شوه؟ تاسو کتای شئ, دا یوې کریټیو چې کوم لیکلی دی, په دې کریټیو باندې به تاسو کلیک واخلئ. په دې هم کلیک کوو, دلته کې بیا سمبل اپلای باندې کلیک کوي. چې په اپلای باندې مو کلیک کوو, دلته کتای شئ موږ سره دا سونګ راغلا. دا څومره دا دا سونګ چې څومره سونګ دي, دا تاسو یوز کولای شئ, صحیح شو؟ په دې کې تاسو کاپی رائټ سټرایک نه راځي. تاسو کتای شئ, دا تاسو را ډاونلوډ کولای شئ, ځان سره ځان سره یوز کولای شئ. په دې تاسو هیڅ قسم کاپی رائټ سټرایک نه راځي, صحیح شو؟ دا په لاول لول کې چې ما کله دا چینل نو سس کړی, دا غنه مخکې مام داسې ویډیوګانې ډډ کولې, ډبینګ سونګ ما ډډ کو, او هغه چینل چې کوم نو 7000 8000 سبسکرایبر تور زو. خو بیا چې ما ته پته لګی چې په دې خو یو خبره تکم چې په دې سونګ باندې, په دې ویډیوګانو باندې به تاسو ته کاپی رائټ سټرایک نه راځي. د یوټیوب د چینل خطره پکې نه, خو ګوره چینل پکې نه مونټایز کیږي, صحیح شو؟ دا صرف د دې لپاره تاسو یوز کولای شئ چې تاسو خپل چینل مخکې بوتلی شئ, ګرو کولای شئ, مطلب یعنی تاسو سبسکرایبر پکې انچ کولای شئ, صحیح شو؟ ویوز پرې راوړلی شئ. نو زیات شوقیانه خلک ایډیټ کوي, شو شوق د پاره چې کوم د چینل چلی. نو د هغې لپاره تاسو ته زوبله خبرو کوم, تاسو خپل دا دې ویډیوګانو باندې خپل چینل مخکې بوځي, سبسکرایب هم سوا شو. د هغې نه پس بیا دا ویډیوګانې چې کوم دي غونډې پرایویټ کوي او خپل اوریجنل کنټینټ چې کوم دی هغه پکې بیا اپلوډ کولای شئ. دونه بجې تاسو سبسکرایبر به تاسو سره, نو ستاسو ویډیوګانې بیا مخکې ځي. نو په دې کې تاسو آر یو سونګ را ډاونلوډ کوئ, صحیح شو؟ دا غونډ سونګ چې اوس کوم دي, دا موږ سره نو کاپی رائټ دی, په دې موږ ته سمسره نه راځي. نو دا به تاسو ډاونلوډ کوئ په پلی سټور, د دې سونګ باندې به کلیک کوئ, صحیح شوه؟ په سونګ باندې ما کلیک واخیستو, داسې کې تاسو په دلته کې په سمپل په شیر باندې کلیک واخلئ, او تاسو به ویډمیټ ځان سره ډاونلوډ کړئ. دلته کې ویډمیټ, صحیح شو؟ ویډمیټ لینک بس په ډسکرپشن کې درکمه, او دلته کې ویډمیټ چې ډاونلوډ کړئ, دلته تاسو سمپل په ویډمیټ باندې کلیک کړئ, دا بلته کې لاړ شي. هلته به ډاونلوډ آپشن تاسو ته راشي, به ډاونلوډ به کلیک کړئ, دا ویډیو آډیو به تاسو سره ډاونلوډ شي, صحیح شو؟ خا دا غنه پس راځو اوس د کلیپس خبره کوو, چې کلیپس به تاسو څنګه ډاونلوډ کوئ. نو په دې کې تاسو کتای شئ, هر قسم کلیپس تاسو ډاونلوډ کولای شئ. دلته کې تاسو ځلي کوم پاکستانی ڈراما ہوسٹ, تاسو کتای شئ, دا ما سرچ کو, تاسو کو هر یو ڈراما تاسو خوخه چې دار د ڈرامې دا ہوسٹ مزداري, تاسو کتای شئ دا ہوسٹ یې سلور منټه پنځه منټه خدا ہوسٹ کوم دي, دا تاسو هم د قشن په دغه ترتیب باندې ډاونلوډ کولای شئ. په دې ویډیو کلیک کوئ, دا ډاونلوډ کوئ, چې دا ډاونلوډ کړه, دا غنه پس به بیا سمپل دا ایډیټ کول څنګه دي, د دې ایډیټ کولو طریقه درته وځه خمه. که تاسو په کاین ماستر کې ایډیټ کوئ, که په انشوټ کې ایډیټ کوئ, نو موږ به سمپل په انشوټ کې ایډیټ کوو. انشوټ باندې به موږ کلیک واخلو, او دیس کو بس موږ په انشوټ کې دا کلیپس چې کوم دي دا ایډیټ کوو. په ویډیو باندې به کلیک کوو, دلته کې په نیو باندې کلیک واخلو, او په دې کې به ټول مخکې موږ کلیپس ایډ کوو, صحیح شو؟ کوم کلیپس چې موږ را ډاونلوډ کړي, نو ما سره آلریډي وز ډاونلوډ نه دی, ما سره یو کلیپ دی. زه به هغه صرف تاسو ته ایډیټنګ وښایم, طریقه به تاسو ته وښایم. زه به دا یو کلیپ ولګوم, مطلب کې دا ما را ډاونلوډ کړی دی, په دې باندې به زه کلیک واخلم, بیا په ټیک مار باندې کلیک کوم. لکه دا اوس مثال طور کې ما سره درې منټه کلیپ دی, صحیح شو؟ دې کې دا لاول نه شي, زه کټ کوم دا پالتو ده. نو دې کې به تاسو څنګه چل کوئ, په دې به ساؤنډ آپ کوي, په دې میوزک باندې به کلیک کوي, لاندې په دې ویډیو باندې به کلیک واخلئ, په دې کوم ساؤنډ دی دا آپ کوي, دام آپ کو. دا غې نه پس به سمپل تاسو بیا په میوزیک باندې کلیک واخلئ, بیا په ټریکس باندې کلیک کوي, بیا په دې کې په مای میوزیک باندې کلیک واخلئ, او خپل کم
پښتو سونګ چې تاسو را ډاونلوډ کړئ هغه بدل کې تاسو ویټ کړئ، مطلب یعنی ما سره دا سونګ دی دا وځو سې دی دلته کې یوز کوم سې شو دا سره دلته کې راغی سې شو وځ به تاسو کلیپس چې کوم دی هغه څنګه ایډیټ کوئ کلیپس تاسو ایډیټ کوئ تاسو سمپل مطلب یعنی دا تاسو کته شي دا وځم سره ویډیو دا نو بده کې چې کوم دی زوس دا په ځې کټ کوم سې شو مطلب یعنی 10 سیکنډا یا 8 سیکنډ دا ویډیو به ځې ځې په ځې کټ کوم سې شو دا سي غونډه ویډیو به تاسو ځې په ځې کټ کوي سې شو دا سي 10 سیکنډ 8 سیکنډ کې پس به کټ کوي دا سي سې شو دا سي به کټ کوي سې شو کټ کوي او ځې به سې شو دا بزل ته کټ کوم دا سي غونډه ویډیو به تاسو د خسي ځې په ځې کټ کوي سې شو 10 سیکنډ یا 8 سیکنډ دا سي به کټ کوي دا غنه پس دم کټ کړه دا سي سې شو تاسو کته شي دا کلیپ به بیا تاسو څنګه چل کوئ دا کلیپ به بیا تاسو دا وسته که تاسو غونډه کټ کړه دا کلیپ به بیا تاسو مخکې وروسته کوئ نو د یو کلیپ باندې دباو ونی سي دا کلیپ بلاونی سره تر راوړئ بیا به د یو کلیپ باندې دباو ونی سي دا به د سي اخري سره ته بوزي دا بیا دباو ونی سي دا به د سي بیا راوړئ دویم نمبر ته لکه دا زی په زی به تاسو کټ کړئ او دا کلیپونه چې کوم دي دا مخکې وروسته کوي چې مخکې وروسته کړه د نه کاپی رائټ ختم شو بیا چې کوم دي تاسو دا ویډیو چې کومه ده بیا ځان سره سیو کولای شي او بیا ایډیټ کولای شي صحیح شو به ایډیټ کولای نه سیو کولای شي بیا اپلوډ کولای شي تاسو چینل ته تاسو چینل باندې به ایس کافی رائټ سټرایک ناراضي صحیح شو مرګرو نو په دغه ترتیب باندې تاسو کوم دی دغه کولای شي ایډیټینګ چې کوم دی هغه کولای شي دا کلیپ را ډاونلوډ کوي دا کلیپ بیا ځې په ځې کټ کوي او بیا مخکې وروسته کوي لکه تاسو په نمبر ویډیو کټ کړه نو کلیپ اخرې کلیپ لاولنی سره تر راوړل لاولنی کلیپ چې کوم دی هغه مینس ته وي سي د مینس کلیپ چې کوم دی هغه لاولنی سره په دویم نمبر کې لګوي په دویم نمبر چې کوم کلیپ دی هغه اخرې سرته وي سیدا سره چینج کوي لکه کلیپونه چینج کوي لکه دا ویډیو به مکس شي لکه مطلب یعنی مکس به شي صحیح وا او په دې کې تاسو خپل خپل کم چی کلیپس ته خپل مزدار کلیپس دی هغه تاسو کټ کوي نور پاتې چې کم کلیپس دی هغه بیا ډیلیټ کولای هم شي مزدار کلیپ ته ځان لګوي چې ویډیو په مزدار راځي او خلک اپلوډ کوي خلک ګوري دا غره پر اوس د تمنیل خبره شو تمنیل چې کم دی هغه تاسو بیا را ډاونلوډ کوي ولا او تمنیل وسر لګوي تمنیل څنګه لګوي تاسو تاسو کوم دی دلته کې ایمیج سرچ مین را ډاونلوډ کړئ یا به ایمیج سرچ مین را ډاونلوډ کړئ صحیح شو ایمیج سرچ مین را ډاونلوډ کړئ په دې کې تاسو سرچ کړئ پښتو ایکټرز پټو صحیح شو نو پاره کې تاسو ډېر شته سوران نشي باغې نه یو تصویر ساده تصویر ډاونلوډ کوئ ایچ ڈی او هغه ایچ ڈی تصویر چې کوم دی هغه بیا په خپل تمنیل باندې لګوي صحیح شو ملګرو دا غې نه پس کوم دی نو تاسو ته په کاپی رائټ سټرایک د سره اډو راځي نه خا دا غنه بل خبر دا کچې تاسو کاپی رائټ سټرایک رام شي کاپی رائټ سټرایک نه خو تاسو ته نوټیفیکیشن درکې چې کاپی تاسو په ویډیو باندې کاپی رائټ راغی صحیح شو دلته کلیک کړئ د ماته یو ویډیو باندې راغل ا کاپی رائټ کلیم تاسو راغی نو تاسو کله هغه ایمیل اوپن کړئ تاسو یو ایمیل لازی نو په هغه ایمیل کې تلته کلان دی لیکلی صحیح شو دا دی صحیح شو په اخیری سر کې دا دی اپ هیر اپ دیر ار نو پرابلمز صحیح شو مطلب یعنی دا تاسو ته هیڅ پرابلم نه سازي صحیح شو دغه باندې تاسو بیا مې رېږئ که کاپی رائټ کلیم راشي نو هغه ویډیو بیا تاسو مه ډیلیټ کوئ هیڅ خبر نشته دلته کې تاسو خصه پالي کړئ چې بری مې تاسو ته هیڅ مسله نه سازيږي کاپی رائټ سټیک تاسو نه راځي او صرف په ویډیو باندې کاپی رائټ کلیم لګېدل یلته او نور چینل ته تاسو خطر نه صحیح شو مرګرو دلته کې لیکلی اپ دیر آر نو پرابلمس په دې داسې ایمیل تاسو ته راغی بس تاسو پوه شئ چې تاسو چې کوم دی نو کاپی رائټ سټیک مسله زیات نشته صحیح شو چینل چې کوم دی هغه نه خرابېږي بي نو په دغه وجه باندې تاسو خپل چینل مخکې بدلی شئ خپل چینل چې کوم دی هغه چلولی شئ صحیح شو ملګرو نو امید لرم چې ویډیو مو خوښه شوې لا ویډیو خوښه شوې ویډیو سره لایک کړئ چینل سبسکرایب کړئ بیل نوټیفیکیشن سره کلیک کړئ پال باندې کلیک کړئ زموږ هر نو ویډیو تاسو ته ټول نام مخکې درځي اوس مالا راکړئ اجازه السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ